مهم البدل دیو لور کی او دیو ته دی په اخرت کې د دیو د نجات سي په زمنګ منشي هر کیس نه من کیږي هغه د پاره منګه میډیسن یقینا چې دا بیماری به هغه شی چې خپل عمل پری دی او به قدر شي زه خو په خپل دفاع د بهر دشمن نه څه جوړ باندې کوم زبر د سټیج نه خبر کوم چې یره زه کفرس که دا سٹیٹ زما دا عوامو دا پاره متعلق تا پرسو نکوم اپورا معلومات سیلوم داغی نفس چه دا سڑه برتی کلی چا ده دا دو پا برتی که کلیرنس شاور کلی ده دا طول تحقیقات تیوشی او آخری بنیادونو پوری ده خبر لڑشی خود ده دا پارا دا دیر ورطون دا نمون دارونا لگیا دی یا کوششونو که پا فیسبوک بانده او هغه سکول ته راولېږي او هغه ته ټلیفون وشي چې بھائی ستا ماشوم لګېدلی دی نن دا کوم چې تاسو ته ماوین به لاس نه پړقوو موږ بچی ته شوغاری نه کوو د دې میندو نه نن موږ خپل ارام نه شو قربانول چې موږ ور موت ودرېږو دې ماشومانو ته وګورئ دا په مینه کې ټکړه شوي دي دا زموږ مستقبل دی زما ورونو زموږ دا درد زموږ دا تکلیف دا تاسو وپېژنئ چې موږ روزانه په سکول کې نیمه نیمه ګڼټه تقریر کوو په زرګونو غرنه ته ولاړ یو دا تقریبا مقابله نه ده دا بیا د شي دا د تیاری نقصان نه ده جواب صحیح راغو دا د ټول خاورې بچی نه ده دا د ټول خاورې خلک په یوه ودرې گئی د دې ماشومان په سر باندې بلاس دی د قاتل خلاف په ودرې گئی د ظلم خلاف په ودرې گئی بس نو دې خبره ته پام نه مونږ راغون شي چې څوک راغلی دی نه او ما ته خبره نه ښکاری او بازی خبر دی سی علی پتی دوائی کی تن نے لٹریچر پڑھو تھی اکثر دوائی نو باندې دای لیکلی ان کے زدی خبر ته حیران یم چې دا سړی په 2009 کې پر منظور دی ها جی دویم قرارداد نه مکمل برخاست شوی دی ڈسمس شوی دی په دې سکول کې په هوائی فائر باندې کړه دی خبر بس ختم جی دا سه هری مری ټو پک ولی اور کړه دی دوا کې تاسو بتا پر سلام کې د خپل پازت او د خپل بچو بالکل تیش کی داوا ٹیم ناشتے مونږ سره یو د دې په شو دي هغه نه لاو ان شاء الله زما خو تو خو دا چې ما هغه دې وقدر دې د حق دې هغه دې مونږ نشو سره کولی او د خپل عقل علم مطابق مونږ ان شاء الله